السلام علیکم سلامنا بختی رحمان صاحب سلامنا ستڑے مشی وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ بختی رحمان صاحب تش زماشان کو تک رالوی شو بس کو تک کو تک ہم پتہ چتن نہ چھوڑا کڑا کنا بختی رحمان صاحب کلا چتا او شیخ لالا دگنو پٹی تا لاڑ نو التا چاہتا ہے تو The غور از یا تا تویم بختی رحمان صاحب تا تویم پورا خبر خو اور کنا وکله چې ما او بختی رحمان دې غنو پټی تا وردن نشو بختی رحمت می را دن نه کو بس ما ورته ویل چې راځه پاندو نه کو تا په دې پنه کې بم غوښتل دې چې خطه پسې دې اریس ته خواږه شو ورو ته په دې پنه دې مو هغه ومنډم نه ته پکې دې بل ښه نه بختی رحمان صاحب دې غنو په دې پټی کې باندې دا شیخ لالا لگ چا پکړې وې زمنگ چینل سرا سبسکرائب کئے او شیخ لالا خبر اپ اصول کی دن نہ کوا طلاق ڈیر بار مزہ